وی ورس نن دا کافر جانان کم چې د ماور ګل منصور صاحب کتاب او د هغې مخکتنه د بسواد کې ستاسو طاهر او زما لالا دا مې هم د دنې زده کړې دغه سټېټمنټ زما سره ولاړ دی سواد ته راغلی لالا په خیر لالا کتاب خو دې وویل مخکې نه کتلی هم دی پروموشن هم الحمدلله ستاسو په ذریعه باندې ډېر زیات شوی دی منصور صاحب ته لالا شاعري ته د هغه د کتابونو په پسنه کړی شنو وړاندې حمزه بھائی ډېر مننه دي ګلدار منصور بھائی بارے کې خبرې کول نه ډېره ګرانه ده ډېر ملي نه ده احساس تر لږ سره دی د ما سره ډېر وخت نه دی تېر ده او کافر جانان خپل ایډیشن جراحه زموږ آفس نه هم بیچ کړو وس الحمدلله دا غاسه کې ایډیشن دی ورې خوشاله کوم زه همیشه مشاعران زموږ د معاشره سترګې دوه په خپل لیک کې دوه په خپل شعر کې دوه په خپل غزل کې زموږ د معاشره هغه فعل مو ته عام كل ده خايد يم جنريشن ده خايد كم جزونا پر پر آده لو ده منصور سب شعري آغا سنگ جهيزو بي ميدن ده سب دلن خوف فرمده لا لا شعرين بواولو هاگ طرف تا براشم پا کم بایدی ستاسو نوم یادی اول فرات ده واجه زنید پس آلا ده الحمد لله بالکل ٹک ٹاک ده ٹک ٹاک ده نمو خبر شو بے خبر هاسپیٹر ده کی علاج روان ده انشاءاللہ بدر منت دکار دسی دے حمزہ بھائی کے نا چی دے کی صرف ان ملامال بھی نیٹ نا چی بدی کی نیٹ ڈیر ضروری ہے بدی کی دا ضروری تو چکر ہم سوشل ورک شروع کی تو بدی دے تبور چر زمان نیٹ سارے کستا د نه دا یو چیر مده کی ماده صفای درشی مده کی ماده فهم ملو شي ازو بده فهم نشم دا کار بیا دی کول په کار د دنیا ته په دې نور سګارو بده کی چنه ستا جی الله خالص تا رضا ده پاره دې میدان ته روزم خالص تا رضا ده پاره دې مسلمان رو د مدد ته پاره انسان څه کولی شي موږ څه کولی شو سګا غو یو الله کوم صرف نیت کولی شو دا به موږ صرف بده نیت باندې سو سوشل ورکرز یا سو په دې فیلډ راتل غواړي بس صرف نیت دا چې رب تا برزا کو ان شاء الله دا چې په خدمت باندې الله ملایي نو چې الله ته ملاو شو جنتونو ته ملاو شو دنیا ته ملاو شو دا چې نیت کو چې خدای تا برزا کو ډیر مهرباني دا الله منصور صاحب زرم باندې پروګرام خبرې کوم سره اوسه دا